السلام علیکم ګران دوستانو مینوالو زه شیر علی او راغلی ما ډیر دوستان مالا په میسج کوي او کمنټس کوي چې یاره د آل پاکستان پروجیکټ څه دی او د دې کې به مونږ څنګه راځو او د دې څه بینیفیټ دی او دا کمپنۍ څه ده. نو نن به زه د ټولو دوستانو هغه ډاؤټ لرې کوم. ټولو کې لاول چې دا واټسپ باندې کوم نمبر دی چې کوم یو دوست هغه کوم یو سوال دی چې په دې ویډیو باندې پوه نه شي نو پرسنل کې واټسپ کې راتلی شي او مالا سوالونه کوی شي او زه به تاسو هر یو ډاؤټ. آل پاکستان پروجیکټ دونه زبردست پروجیکټ دی چې د دې کې تاسو خپلې پیسې انویسټ کوي منتھلی اتل لیک 27% پورې تاسو ته د دې هغه منتھلی ملاویږي او د دې کې کم سے کم 14 زره تاسو خپل اکاؤنٹ جوائن کوی شي کولاوی شي او میکسیمم چې څونه اچوی شي نو تاسو ته به اتول لیک 27% پورې د دې هغه ګټه ملاویږي. یعنی کې یو انسان لک روپے انویسٹ کوي نو هغه ته به 8 زره لیک 27% پورې د دې کې ګټه ملاویږي. 8 زره خو مست دی چې کاروبار خی نو 12-14-15-18% پورې دې کې تاسو ته ګټه ملاویدای شي. او دا بالکل بس دوستان سوال کوي چې آیا د دې کې چې موږ کاروبار کوو دا حلال دی که حرام دی. نو د دې هغه بالکل کم دوست چې کم یو ډاؤټ دی کم یو سوال دی دا واټس اپ باندې سکرین باندې نمبر دی په دې باندې ماته هغه کوی شي. بالکل د دې باندې ټولو هغه فتوی راغلی دي علماء دین هغه فتوی راغلی او فتوی به زه تاسو ته کاره کړم او د دې کې ستاسو پیسې بالکل سکیور دی. او بعض دوستان وایي چې دا موږ کومې پیسې ورکوو په دې باندې دوست څه کوي. نو هغه دوستانو ته زه دا وایم چې دې باندې دوی چې دي مختلف سوسایټۍ نه پټرولیم کې د دوی شیرنګ دی او د دوی ماشاءالله یو خپل اوس موټر سایکل او فیکټري لګی او گیگا مال پینډه کې اسلام آباد کې چې ده نینا ریسټورنت نینا کیفه دو کلا او کله د هغه کې کې دا پیسې لګی او د دوه نور داسې پروجیکټونه دي. نوخار کې پیراډایز سیټي دا بیریا ټاون اسلام آباد کې عبدالله سیټي دا. نو دا زموږ چې څونه پیسې د دې کې انویسټ کوو نو دا چې ده دوه دې کاروبارونو کې لګی. نو زه د هغه ټولو دوستانو ته وایم چې کوم دوستان مله پوښتنه کوي چې آیا که دې کې موږ خپلې پیسې ولګوو نو دا به څنګه وي. نو زه ټولو دوستانو ته دا وایم چې ما د دې پروجیکټ کې خپلې دې وخت کې 3 لک روپۍ انویسټ کړي دي او ماشاءالله 28,000-30,000-32,000 کله کله پکې 36,000 روپۍ ما ته مینه هغه ملاویږي یو میاشت هغه ملاویږي. نو دا ډېره ښکلې کمپنۍ ده. دا چې کوم مخ له راغلی ده سونه کمپنۍ نه چې پاکستان کې آنلاین کاروبارونه کول نو هغه ټول سایټ ته شل ولې دا یو لیگل کمپنی ده او گورنمنٹ او پاکستان لدا منظور شده کمپنی ده او دې کې تاسو انویسټمنټ کوی شئ. نو کم یو دوست هغه چې کم یو سوالونه یې کم یو ډاؤټ یې نو هغه بالکل د واټس اپ باندې راتلی شئ زه به هغې هغه ټول ډاکومنټس هغو ته ور شیر کړم او د دې کې 16 زره باندې تاسو خپل اکاؤنټ کولاوی شئ او 16 زره روپو سره تاسو ته 8 لکه 27% پورې هغه ملاویږي. نو واٹس اپ باندې تاسو ما وزٹ وکړئ ان شاء الله ټول ډیټیل به زه تاسو درکړم ملاو کوم به ان شاء الله هغه پروجیکټونه به زه نیکسټ ویډیو کې تاسو ته غواړم کوم چې کوم چې آل پاکستان پروجیکټ کم کارونه کوي او تاسو پیسې چې کوم ځکه انویسټ کوي هغه به زه تاسو ته ان شاء الله ټول کارونه کوم. د دوه هیډ افس بیریا ټاون اسلام آباد هغې کې زه بیریا ټاون کې دی تاسو وزٹ کوی شئ او کوم سوالونه نو تاسو مالا په واٹس اپ پوسټ کوی شئ ملاوی کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کی اللہ دیتا سٹول خوشحال آباد ساتھی سلامت اسے اللہ پامان.